ملګرو نن سهار وختي په مولانا شیخ ادریس صاحب باندې کومې ډزې چې شوي دي د هغې په نتیجه کې هغه شهید کړی شوی دی. اوس لکه د ټول نه غټه خبره دلته دا ده چې آیا د دې سره د چا دشمني یا څه واقعه وه، دا ټولې خبرې هغه به پرېږدو، خو زه به تاسو ته ویم لکه د نن نه تقریبا 6-8 ورځې مخکې د دې چې کومه موضوع په سوشل میډیا باندې روانه وه، مختلف قسمه خلکو چې کوم دی هغه دته کنځل کړي دي، رد بد یې ورته ویلي دي. د لکه زه به دا ویم د دې کوم کمنټسونه که دا ویډیو تاسو وګورئ که نه، خلک چې ورته کوم قسمه رد بد ویلي دي نو سړی حیران شي. اوس په داسې وخت کې د دې کوم مرګ چې دی هغه هم مخې ته راغی چې کوم موضوع چې به هغه ختمه نه وه، مولانا شیخ ادریس صاحب چې دی هغه شهید کړی شو. اوس ولې زمونږ په سیمه باندې یو عالم نه پرېښودی کېږي، کم چې هم داسې خبره کوي یا زمونږ د پښتنو یو نشان وي هغه داسې چې کوم دی په مرګ باندې هغه مړ کېږي. اوس به ډېر زیات خلک وایي چې آیا دې خو چې کوم دی د پښتنو څه حقوق دپاره او د پښتنو دپاره خبره نه ده کړې. به هر حال که داسې یو خبره څه لکه د کم په وجه چې پښتانه خفه دي هغه هم دا ده چې وایي چې دی د جنرال عاصم منیر صاحب چې کوم دی هغه داسې صفت کړی دی. خو که تاسو د دې نور تقریرونه وګورئ د پښتون دپاره هم ډېر زیات اوازونه اوچت کړي دي، بلکې د اسلام دین دپاره اوازونه اوچت کړي دي او اخر کار چې کوم دی هغه هم زموږ نه شهید کړی شو. نو دغه کوم ویډیو او کوم معلومات ما غوښته تاسو سره شریک کړم. انشاءالله بل ویډیو کې ملایو. الله حافظ.